جی قدرمنو کتن کو یو اربیا ہر کلے پروگرام روح صحت تاسو گو رہی ہو یقینا دی ڈیری گرمی نبات چکل دا باران شروع شی داغی زان لے یو مزاو یو خوندی نو تاسو بدا شور گو رہی یقینا چی تاسو با پخول کرونو کی دا باران پٹی وی کی ڈیر خوندہ خلی زکا چی ڈیر زیادہ گرمی تیرہ شوا خلق ڈیر زیادہ تنگ شیو او چکل دا بارانو شو نو یقینا چی موسم ڈیر خشو پدا موسم نا علم خوندہ خشتے شو چکل زمونگا صحت ٹھیک ہوئی او مونگا چترائی والو پا پٹو باندی اگرزو ڈیرو تا لارشو پا غرون اگرزو پیدل لارشو یو زیبل زی رشتداران والا لارشو دا طول با علی کی گی چی زمونگ صحت ٹیکی او چی صحت بو خرابی نو دا باران بم زمونگ دا پارا دا خوان ذریعہ جوڑا نیشی بلکی دا تکلیف پی نن مونگا ام دا غلاد کے سید عدل ہومپیتک اسپتال تغبی کی ولاد یو پکم کی چی دا ہومیوپیتھک په طریقه باندې علاج روان دی دلته چې کوم کسان موجود دي او دا انتظار په غرض باندې دا ډاکټر انتظار کوي دلته ناست دي ای سره خبره کوم چې دا غي سره د هسپتال انتظاماتو باره کې السلام علیکم څنګه جی خیر دی الله رحم دی طبیعت مو خیر الله رحم دی خیر دی سم نوم دی جی جاوید نام دی او کوم زین راغلی دل فل سلو باندې دی جی حالون خوند راغلی امر سیم روډ کنه رب ان شاء الله ٹھیک شے کا خیر کنا انشاء اللہ رب سم مسئلہ دلا دا جی لورکے مرا اوستے دا گے میدے مسئلہ دے جی خا میدے نسو نہ مودے دا مسئلہ دا یو لشل روز جی لشل روز شو نو دا سید عادل ہم پے تک اسپتال پتہ چا درکا دا بس جی پر ریڈیو پر اون ورو او دا کلی کسان مدرا گلی وی ولا او دا کلی کسان مسوی چرا کار خدے جی سر مو خے گڑ فرش وی دا اللہ مسر خے گڑ کرے جی او جی اس ڈاکٹر تا ورغلی لا نہ دی ورغلی جی خلانی ورغلی سویم نمبر مودے دماغ سا 339 نمبر مودے ہا 349 لیٹ راغلی او جی لیٹ راغلی یاو ورا وای چی سو خوبو نہ کئی دیمی خینر کٹی روڑی نچ پھوا خ راغلی وای نمبر وا مو 1 او 2 راغلی وا پدر بو جرا لو مگ شلک مکا لا رش کم شلگا او یاو نو اگا چی راغی رش سیواو او رش دیر واو یا بس خدا خو ز اللہ تعالی دی تاسو لزیہ در کی انتظامات او حوالے سره مسرای د انتظامات سنگ دی یار جی مو خو پہلے زلدی اترا لو او ان شاء اللہ چی انتظامات مو تصیح کری جی ہاں او ہسپتالوں کی اکثر دا ناستے ولاڑ زینی دا بو انتظام گندگی مچان یو شی بل شدا ٹول سیزن دل تشتا کرم او جی بالکل دوی انتظام دے صفائی سرا او انتظام ہم دے سی انتظام دے جی مو پہلے رل لو او چمنگ الا تو کت نو الا تے بالکل صفا ماحول صفا دی جی او جی خال کول بس میسج ور کوئی چے دل ترا تک پکار دے گنا یار بس مو خدا میسج جی چے اللہ دے ٹول مسلمانوں شفاو کی خیگلو کی او میسج مزاج ان شاء اللہ دیکھ در قابلان کا سره دی او در خیلاج پکی کی اللہ کا قول ولا دے اللہ بر وسی ساتھ ساتھ با او او جی اللہ تعالی دی تاسو رو جوړ کی خیر چ ٹھیک شی بیا خبر کو السلام علیکم سنگے جی الحمدللہ جی سمنم دے زمانم دے عنایت الرحمن کوم زین راغلی سوابئی سر تعلق ساتو خاص سوابئی نن دا سوابئی برانچ تا وتلی وای کنا دا سید عدل ہم پیتک اسپتال خو سوابئی کی ہم یو برانچ تا دے او جی ال تکیم زو خو بیا دی وی شدل تک راځی ہاں او جی سم مسئلہ دلا زمون کور والت دی ګردا کې کانی دی نو سونه مو دینه کانی مسله ده دی وخت نه تقریبا کانی مسله هټیر مخ کې نو اپریشن هم شوی دواړو ګردو خو دی یو کې بیا پیدا شوی نو اوس او دینه علاج شروع کړی دی صحیح نو الټرا ساوند شوی اوس دی وچی کانی مات شوی دی نو اوس رب نو دعا کو چې الله پاک وته شفا ورکي الله دی ولا شفا ورکي د هسپتال تنظیمات او حوالی سره مسره ده ډیر زبردست ځکه چې د کانې پینې نظام هم شته دی مونږ د سیستم هم صحیح دی په نمبرو کې هم څه دو نمبرې نه کیږي نو نظام یې سیټ دی ان شاء الله د عام هسپتال او پدی هسپتال کې بنیادی څه فرق دی ځکه چې هر هسپتال والا وایي چې زه علاج کوم چې موږ ورشو د بې نمبرې خبرې مې د ګندګۍ مې د ناستې پاس تنظیمات هم پکې دغه سیالي بیا په هومیوپیتک کې هم د خلکو دغه ګیلې وي چیرې د دې فارمیسیانې نشته دی یا دوایانې پکې نشته دلته دا ټول سیزونه څنګه دي دلته کې خوځي سہولیات ډیر دي فارمیسی مله کدل تکي دا دوايي هر یو سیس پر ټیم باندې ملاويږي او هر سړی د خپل سیس صفت کوي خو لکه دلته کې موږ راغلی یو تقریبا مطمئن نوتی نه مار کور والا سره فرق شي وي د کم تکلیف چې و نه اوس نشته لري وتا خو لکه کاني لا په خالص تري نو دعا کو زرم نو چکانم ختم شي او خدای او ساسو ډیر مننه شي انټرویو موکله زمونږ او ان شاء الله دعا تاسو کوم چې الله پاک ټول مرزان ته شفا ورکي امین اللہ تعالیٰ دی ولا شفا ور کی یقیناً چی تاسو تا شفا ملاوی گی دغا زمونگا خوشحالیم دا دغا زمونگ معافظم دا چی مونگا دی موسم کی راغلی و دل تا کیو نو چی ستاسو خوشحالی وی ستاسو اطمینان وی ستاسو تسلی وی نو دغا زمونگا تسلی او زمونگا اطمینان هم دے السلام علیکم کاکا سنگئی حیلون جی سم نم دے منور باد جی کم زین راغلی ہے درگیہ گڑس من خیل نہیں خجی سم مسئلہ دالا گردو مسئلہ میری جی
गुर्दो के शक अदा कान रे सिंह कान दी पेरा में ऑपरेशन करी दे उस भी दोबारा बे ऑपरेशन के नबिया ने कवाई ना नबिया ने इम्तिहार दी शिता लकार वख लग इंसान रास पर दली के ना नुमा दजीरा तचा सिफतो को चेहरा अदी सर लकर दवाई सर लकानी लका खत्मी की पण भी चल रहा है ना ना मिद्रेम दल दी खोला कवस में अल्ट्रासाउंड को लका तीन में कहानी थे लगा ख़त्म शे वेदे हाँ आओ नो दोबारा लगा बस ब्याह लगा दवाई बस नो रो ब्याह डॉक्टर साहब सो जिसको ना मुझे सारा बता सो इम्प्रूव की गई यार दागे ने देखो ले लिमिट है वो उस पर लगा बस खबर है को चेहरा देखो ले अब वक्त पर वक्त लगा दवाई नहीं थी दही का ना वो नो उस पर सर लगा दोबारा इन चेहरा दोनों का मे को पातेरा पेरे ना उकड़े हो दे पेरे कड़े दीजिए आओ हस्पताल इंतजाम तो न सोना मुतमी खबर आबर जी आओ खबर आबर इस डॉक्टर टाइम और कही खत तसली सर गोरी तसली सर जी बिल्कुल आओ तासु ते खुशहाली बिल्कुल जी बिल्कुल आओ आओ अल्लाह ताला दी तस्ता रोज और सेहत दर की अस्सलाम वालेकुम सिंगे काका खैर दे तबीयत ते खदे अल्हम्दुलिल्लाह कुम जी रागली है जो वांडो ना काटला वांडो हां काटला ना रागली है सब मसला दला मैं जमंगा कोर वाली जागु तबा मियां जी आओ लगोसीना पेता बराजी के सिंगा ना ना ब्याजी तबे ना ब्याजी नमावे के तो वाला गोसा शो तो बापे राशी ना ना डॉक्टर लोर गली डॉक्टर लोगो सो टेस्ट कई हां आओ पसवेम जल दिल तरा गली जो हपणो भी चल रहा है हपणो भी चल रहा है आओ क्या दर लोवी जल तेल आज केगी मंग जे परियोडियम गुरु मंग पेलागी पराटुनो की कसान नी ना उसरा खशी हुई हां देर बीमारी व देर खपले कार्य करे हां बस दागे पता का मानि रहा ददीज इंतजामात मुखख शुद नासी वलाड़े जे खदे देर मजेदार और सफाई की और से के बराबर बराबर दे हां वो खुशहाली ना वाले अल्लाह ताला दे तसखशल की यो जहान मनना अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम संगे काका खैम शुक्र दे सदिनम दे परित खान हुकुम जिन रागले पति जंग हां पति जंग ना समसला दला जमा खुद गुर्जो की कान दोड़ गुर्जो की हां सुना मुदीना दा तकरीबन से दो दरे काल उन दे पे खबर मर्दान मेंगवारा अंग्रेजी राजन हो सो कोनश हां उस दा धर्म सलोरन पर जे से दिल दे अस्पताल ना दवे उड़ो मा खरुमा निसो पोजीशन दे दा कानी यारा कानी खुला ना दे गुर्जी दे ओ नूर बीमारी गुजारा कर दे दर्द कंट्रोल शवे दे दर्द कंट्रोल शे दे सै रख खराब दा खशे दे पटी खराब वटिक शे दे हां जो खुद टिक से लेना पति जंग ना कलाम ना जिसमें वाकफान दनो रोज लस पिंदलस के संत सुले लेकुम हां हां बस इता सुख है नो बस दग घटा खबर आ अल्लाह पाक दे टोल मुसलमानन ओ लजमा सर शफा और की और दा अस्पताल दे खुदा पाक दे दब दब आसमान पर इजा कामयाब की ओखे जे अता सु टोल ओ खुदा पाक दे इजायत देने की ओ की खुदा पाक दे जन्नत नसीब की मा सर यो मनने जी टोल देर दराना गोरी अखलावा मोला सही ना देर दराना मनने जी कदर मन को तुन को ता सु ददी मलगुरु फीडबैक हो रे दो او یقینا دغه فیدبیک نه دغه اندازه لګی چې دلته کم خدمت روان دي کوم مهنت روان دي نوغه د خلکو د امیدونو مطابق ټیک دي یو وړي شانتي دمي وخت را سره د دمین آباد ګورو ډاکټر صاحب سره کده ملاقات مکوا نو هغه سره ملایوي ګو کني سید عادل صاحب تاسو مخې له درو او هغه سره پر تفصیل خبرې کو چاته صحیح مو سره اوسه जी के दरमन कथुन को यार बिया हर कले प्रोग्राम रोग सेहत तासु गोरी ओ मुंगा पास सईद आदिल होम्योपैथिक अस्पताल तगबई की मौजूद द दमीन उड़ान दी आदिल से सर खबर रवाना वा पागी के गई और देर ब्रेकिंग न्यूज बोर्ड से जक हुआ मा चे देवश सिकम जे की जात जरूरत हुई और आगा मिला उसी नई ब्रेकिंग न्यूज हुई नदल तप अस्पताल की नोर फैसिलिटीज हो खुद तक की द लेडीज चिकम डॉक्टर्स उ दागी स्टाफ चे कमो हकमो जका चे रश डेर ज्यात पो मुंग बम का तचे जना ना नंबर नंबर ना से सार बरागे तर मखा बे नंबर ना लतलो नो चे कम दिलता सीनियर डॉक्टर मौजूद वा नो अगे खुब अखवल हाले जली कोली फॉर द एंड इंसान सोरा पोरे बो की जका चे इंसान यो खुल लिमिट्स के लगी नो अगे सर यो नवे टीम मेंबर हम रागले दे नो बे चे कम दिलता जम गो सीनियर डॉक्टर दादा अगे सर खबर को ब्याच कमदल तक की सईद से बल डॉक्टर साहिब याद के चिराग लाहौर रागले नो दहागई बहुम तासुरत लु चगी प दल तलगिया दी सईद दिल हो पैते अस्पताल तक बई की नो दागी एक्सपीरियंस सिंग दी कुडो बेबा चकम जमुंगा जड़ा डॉक्टर ऐसे खुजानन ला जड़ा वेल ग्रानी खलक बहरहाल सीनियर डॉक्टर दनो अगे सरबा तास मारफी को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम
څنګه یې خیر تاسو خیر ده خیر شکر ده تاسو خی اړم به خو تاسو دا بل ملګری مبارک شه ځکه چې اوس په لګه سا واخلی ماشاءالله دې سره خو مونږ ته ډیر زیات ریلیکس ریلیکس شو کنه ډیر آرام راته ملاو شه ځکه چې مونږ په پیشنټ کته دل نو تقریبا ما خام بانګونو پورې مونږ مریضان کتل او پکې به واپس هم لاړل نو چې کله دې ماولی دن زه ډیر زیات خوشاله شم مونږ ته غو بوج کم شو د مریضانو بس نیم دې ګوري نیم مونږ ګورو صحیح میډم درته وایي چې دې وخت کې تاسو په سید عدل هوپاتیک هسپتال کې لګیای تاسو په یو داس پوزیشن باندې چې لګه زمونږ ځانانه هوپاتیک په لن راځي انګریزي باندې دا غي اعتماد ډیر زیات خود تل نه راځي نو دلته اوورال دا غي د اعتماد د غفزه څنګه ده دلته کې خو اول دا سکار دی چې دی کله انګریزي ډاکټرانو لړ شي خپل هغه چې کوم کوشش سټرګل یې هغه وکي خو هغه نه بالکل مایوس شي چې مایوس شي نو دی په لبیا دی راشي چې دی راشي نو ان ماشاءالله دی سره چې کم دن زمونږ دوایانو سره په لومبي پیره باندې مطمئن شي زمونږ دوایانو چې کم دن دا خو لکه مطلب ډېرې کلیل مقدار دی خو لکه د دې پاور زیات دی طاقت زیات دی او چې کم دن مرض د جړ سره ختمی لکه بار بار هغه مرض نه راځي څنګه چې الوپیتک والا ورکوي نو بس هغې سره دوره شي چې هغه ریلیکس شي کنه نو زمونږ دې هومیوپیتک دوای سره ماشاءالله مریضان چې کم دی نو دوباره هغه مرض پرې راځي نو بل وسره چې کم دن بدن لوله طاقت ورکی مطلب هغه امیونیټي سیستم والا چې دن دغه کې پاور پول کی نو دا ډیر زبردست علاج دی هومیوپیتک چې کم دی دا قدرتی علاج دی خلک وسره مطمئن نه لکه چې راشي نو اول خو چې انګریزي ډاکټران دوره مایوسه شوي هغه دوایان سره چې په دې باندې یقین نه ساتي خو چې موږ نه یو پیره دوا یوسې کنه نو ماشاءالله بیا خوشاله دوه درې مریضان ځان سره نور راولي صحیح میډم دا ته وایي چې د زنانو دلته کې کوم هغه بنیادی بیماریانې دي چې د هغې سپیشلیټي سره د هغې علاج کیږي ځکه چې زمونږ ډېرې هغه تور سره په کورونو کې ناستي چې هغې د علاج لپاره راوتې نشي د کوره بیا چې روزي نو هغه ته بیا صحیح ډاکټر هغه نه ملاویږي نو دلته کې بنیادی طور باندې تاسو د کوم مرضونو علاج کوي دلته کې زیات تر چې کم دنې مونږ خو مخ کې انټرویو کوم تاسو ته خبره کړو اوس ته تم دا وایو چې مونږ نن کوم مریضانو کتل نه غي زیات تر سیسټ مسالې وي دوه واخې رسولای وي دوه بور رسولای وي ګردو کې کاڼي او پترخي کې کاڼي او اوبېسټي مطلب پړسوب په میده کې زخم نو دا بنیادی بیماری دي او د دې چې کم دنو دا نن سبا ډیر زیات تعداد سره دي او مطلب چې کم دنو انګریزي دوایان سره انګریزي دوایان چې کم دي هغه سره دا هغه هغه میدی او هغه اینی داسې شي کنه چې بالکل ډیمیج کوله ختم کوله نو ماشاءالله زمونږ دا دوایان چې کم دي یو خو یخ ډیر دي لکه مطلب سایډ افیکټ نشته کب اوخري کنه مریض لسه دغه نه ورکه نقصان نو زیات تر چې کم دنو در رسولو د ګردو د کاڼي د تریخي د کاڼي د پړسوب او د میدی د زخم دا مریضان موږ سره زیات راځي مطلب لکه 100% مریضان موږ سره د دې راځي بالکل او د دغه د پاره بیا چې کوم د لیبارټری یا د الټرا ساوند یا د دوایانو کوم اویلیبلیټی دنو هغه په سید عدل هوپاتیک هسپتال کې څنګه د اکثر موږ هسپتال ته لاړ شو نو ټیسټ مو یو زیلو لیږي الټرا ساوند لوم بل زیلو لیږي دوایانې سوي سنی وینو دلته د دې ټول سيزونو سره صورت حال دی دلته کې ماشاءالله سید عدل دا کوشش ته کنه هغه چې زموږ مریضانو ته لکه تکلیف نه یو ټایم بچاتی دا بس مین مقصد هم دار چې لکه مریضان ته ریلیف ملاو شي نو موږ مریضان بهر نه لیږو او بل تکلیف ولا نه ورکوم موږ چې د دې په لږ وخت کې کارو شي او پیسې د دې نه کمی واغستې شي نو په دې وجه باندې سید عدل لکه په دې خبره ډیر زور ورکړي چې تاسو د مریضانو په ډیر زیات خیال ساتئ یو د پیسو زما پروا نشته خو چې مریض زمونږ نه خپه نشي کنه نو الټرا ساوند خو ته موږ دلته کې خیې د شروع پر از زمونږ الټرا ساوند چې دن د فری از فری مریضان ګورم چې کب زمونږ فری بل په لیبارټری کې وسره ډیسکاونټ کوي لکه د بار په نسبت باندې دلته کې په دوایانو کې په لیبارټری کې په الټرا ساوند کې ډیر زیات چې کم دن مریض ته फायदा ملاویږي او زمونږ چې کب چې کم دن فری دی لکه اوس موږ چې بل ځای کې مریض ګورو نو موږ سلور زره پیسه کړو دلته سید عادل وای چې تاسو به زمونږ مریضان فری ګورئ انو لکه داغه دا کوشش ته هول هر سم زموږ په هسپتال کې لکه ملاوي کې موږ مریض بار نه پریدو او بالکل صحیح دا ډېر بنیادی خبره ده چې د یو هسپتال د ایڈمنستریټر د ډایریکشنز وی چې را زموږ پیشنټس د مطمئنی دلته د هغه دی فسیلیټیټ کړي شي نو چې دا هغه ډایریکشنز دا ویني یقینا به دایي جسون ټیم دینو هغه په دې شیز کې خطرې کې سره هغه سره بلاتړ دینو بیا نتایج پیدا کیږي بیا خلک مطمئنیږي میډم په اخره کې را لده وایي چونکی زنانم زموږ په کورونو کې داسې څونه ګوري نن سبا د موټاپې یو ډېره غټه مسله ده د هر زنانه وزن سیوا شوی دی څه پریزونه هغه دي داسې کولی شي چې هغوی په خپل کور کې په خپل درشل باندې د هغې احتیاط وکړي یا هغه خوراکونو نه هغوی ځان وساتي چې سره د هغوی د وزن ډېر زیات سیوا شي
دی تا خو زما دا پیغام دی دی خزو تا خزی دی کسړی دی کزوانان دی کو جینا کای دی خدا پیغام دی وته زما چې دی دی چاول نه دی چاول چاول دی زیات نه استعمالي غټه غوخه دی نه استعمالي او غړ خوراک چې کم دی چربای ول دا دی نه استعمالي زیات تر پوکس ته په سبزیانو باندې ورکې سلاد دی استعمالي او وخت کیو چې دا کای کنه ان شاء الله دی باغه پکور کې دی ټریټمنټ کیږي او دی پاسپورت نه ځان ساتي او به دی زیات اس کې او به چې سورس کله شیندو راخی دی मैडम यो जहान मनन आज तासो वक्त रखो ससो पेशेंट समी यो वड़ा शांति दमा खुलू और द दमी नबाद बल डॉक्टर अच्छी कम अन्न रागल अगे सर हम तासो इंट्रोड्यूस को नो यो वड़ा शांत दमा लू दमी नबाद राजू चरता जी मुंग सरो ठीक है मन को तुम यो वार बिहार के लिए प्रोग्राम रोग सेहत तासो गोरे मुंग सईद अदिल होम्योपैथिक अस्पताल तक पाई के मौजूद यू कदर मन को तुम कुदा दमी ने उड़ान दी सीधे से भी खबर हो गए चेहरा मुंगा दिलता लेडीज डॉक्टर्स चिकम अवल नवा बिया मु यवा का वेदारिश दवा जूस माशाला दिलते दोषी नो दिलता चिकम लाहौर ना डॉक्टर राघली दा नो अगे सर था सो मनफी कोच दागी वर्किंग एक्सपीरियंस सो रहा दे और वही ने लवा सीधा दिल सर दागी दा वेंचर सिंह शोरों शो नो पदी टोलो बांधी अगे सर खबर को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम कैसी है मैडम आप ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह आप कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप का तारुफ हमारे जो व्यूवर्स है वो सुनना चाहेंगे देखना चाहेंगे कि आप कौन है कहाँ से आई है मैं लाहौर से आई हूँ और सईद आदिल ने मुझे बुलाया और काफ़ी रिक्वेस्ट की उन्होंने कि हमारे काफ़ी पेशेंट्स हैं आप आएँ हमारे पास काम करें तो इंशाल्लाह मैं अब आई हूँ और आप लोगों के साथ मंगल बुध जुमे रात को काम करूँगी अच्छा जी यहाँ पे जिस तरह पूरे हॉस्पिटल के एक रूटीन होता है और उसमें हर एक बंदे का अपने एक इनपुट होता है तो यहाँ पे चूंकि आप न्यू हैं और यहाँ पे जो पेशेंट्स हैं वो अभी आपके साथ फेमिलियर नहीं हुए लेकिन ओवरऑल एक हिस्ट्री आप को डॉक्टर्स ने बताई होगी जो यहाँ पे सीनियर स्टाफ मौजूद हैं इस वक्त बुनियादी तौर पर कौन से पेशेंट्स का ज़्यादा रुझान है हॉस्पिटल की तरफ कौन सी बीमारियाँ ले के वो आपके पास आते हैं सबसे ज़्यादा बीमारी तो यहाँ पर मैंने जो देखी है वो किडनीज़ की प्रॉब्लम है किडनी स्टोन्स किडनी क्रश किडनीज़ में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं इसके अलावा अपना यहाँ पर फीमेल्स की जो ब्लीडिंग है वो बहुत ज़्यादा हो रही है और गॉल ब्लैडर की प्रॉब्लम स्टोन्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं फैटी लिवर्स आ रहे हैं बहुत ज़्यादा अच्छा। जी यहाँ पे और जो लाहौर के पेशेंट्स हैं तो सेम ही बीमारियाँ होती हैं कि नहीं जो विद द पैसेज ऑफ डिफरेंट एरियाज उनकी तब्दीली होती है नहीं बहुत फ़र्क है यहाँ के पेशेंट्स में और वहाँ के पेशेंट में बहुत फ़र्क है वहाँ के पेशेंट्स में ज़्यादातर प्रोलेप यूट्रस आता है ज़्यादातर इसकी प्रॉब्लम्स लेकर आती हैं जबकि यहाँ पे किडनी स्टोन्स बहुत ज़्यादा मैंने देखे शायद यहाँ का पानी का मसला है हो सकता है कि यहाँ पर जो खुराक बैलेंस है वो नहीं है इस वजह से लेकिन वहाँ पर किडनी प्रॉब्लम बहुत कम है अच्छा वहाँ पे किडनी का मसला कम है यहाँ पे ज़्यादा है वैसे किडनी का जो मसला है इसके रीजंस क्या है किन वजूहात पे किडनीज में स्टोन्स वगैरह जो है वो पैदा हो जाते हैं क्योंकि हम बैलेंस नहीं लेते डाइट बैलेंस नहीं लेते क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर मैंने देखा है कि फ़िल्टर वाला पानी नहीं है जो मैंने इतने दिन स्टे करके यहाँ पर लोगों को देखा है फ़िल्टर वाला पानी नहीं पीते एक्सरसाइज नहीं करते इसके अलावा डाइट में ये लोग गोश्त बहुत ज़्यादा खाते हैं चावल्स का जो है ना ये इनका कोई मेन्यू नहीं है अच्छा इस वजह से हाँ वैसे ये बात है कि हमारे घरों में भी जनरली हम देख ले तो मेन्यू नहीं होता बस जो सामने आता है तो बस हम फिर उसी के पीछे चले जाते हैं कभी जब साग का वो सीज़न होता है ना तो बस फिर मॉर्निंग और इवनिंग लंच डिनर सब कुछ में फिर साग ही साग होता है बहरहाल बैलेंस डाइट की कितनी अहमियत है बैलेंस डाइट की बहुत अहमियत है सबसे पहले यह है कि अगर हमने बैलेंस नहीं किया तो हमारा स्टमक के साथ हमारा ब्लड में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएंगी यानी कि हमारा अगर यहाँ पर मैंने ज़्यादातर देखा है कि इनके पास जो होता है ना पेशेंट जो आ रहे हैं ना एच बी के बहुत कम मतलब उनका खून बहुत कम हो रहा है क्यों हो रहा है क्योंकि ये लोग सब्ज़ियाँ नहीं खाते हैं वेजिटेबल्स का इस्तेमाल नहीं करते प्लस इसके साथ ये गोश्त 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 बस गोश्त ही खा रहे हैं तो इस वजह से इनका ये मसले ज़्यादा आ रहे हैं मैडम चूंकि बाहर ज़्यादा रश है तो आपका टाइम इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम ज़्यादा लेंगे जो हमारे घरों में ख़वातीन हैं उनके लिए क्या पैगाम देंगी कि वो अपनी हेल्थ की किस तरह केयर कर सकते हैं मेरा पैगाम तो उनको सबसे पहले यही है कि वो वॉक करें
अर्ली मॉर्निंग जब उठती हैं तो उनको चाहिए कि वॉक अच्छी करें, ताकि ये नहीं है कि हम लोग कहते हैं कि हम लोगों ने तो बहुत ज़्यादा घर का काम कर लिया, बर्तन धो लिए, कपड़े धो लिए, ये वॉक नहीं है। वॉक स्पेशली होती है कि 1 किलोमीटर या कम अज़ कम 2-4 गलियाँ ही थोड़ा सा वॉक करके वापस आ जाए, रिटर्न अपने घर आ जाए, उसमें भी इनका बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा, किडनी स्टोन्स नहीं बनेंगे। प्लस इनके साथ इनको ये जो HB का प्रॉब्लम आ रहा है, गॉल ब्लैडर का प्रॉब्लम आ रहा है, ये नहीं आएगा। पानी का इंटेक ज़्यादा करें, प्लस इनके साथ इनको सोडियम यानी कि नमक का इस्तेमाल थोड़ा कम करें। हाँ ठीक है, बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त देने का। कदर मन खतून को तसोदा डॉक्टर साहेब दा खबर वोरे दल चाई पदीस इस बंदे फोकस को चेरा कम जमुंग जनाना पकोरुन की दी नो जरूर न चे ता सुजान पसे दाम उशमारे चेरा बस मान लगे जरूर वाला पराठे में पखे के चे में पखे के बदा जमा करो, बल्कि दुबरा वाको कई चिले उन तक ता सुबानी खलरा शी अगा मुंग पुख्तो को न ची उससे लेगी नो ची कला पोजीशन तशी नो जमुंग द ब्लड सर्कुलेशन ओ द टूल शी सुना ब्याबा नॉर्मली जमुंग द बीबी मसली बमनी او دا پکار دی چی هر زنه نو کی دا هر عمر والا کمزوری وی ک بډای وی ک ځوان او ک جنی وی چی دا سو نتا سو ایکسرسایز کوي نو غسا سو د صحت لپاره ډیر زیات مفید دی او بیا وتا سو د ډاکټر نه لری نو ډاکټر نه لری ای نو هغه مطلب دا رښتا سو صحت منګي یو ولا شان دماغ خلو او د دمینه باد سو خدمت کی حاضری ګرځتا سیم مم سره اوس جی قدر مون خاتون کو یوار بیا ہر کلے پروگرام روح صحت تاسو گوری مونگ ولاڈیو سید دل ہومپیتھک اسپتال تخبئی کی پکم کی چھ دا ہومپیتھک طریقہ واندی دا علاج دا سلسلہ دا شان تک روان دا دی خلقو دا اعتماد ادبار سرا دا فیڈ بیک ادبار سرا مونگا تاسو دا کمنٹس چھ کم دین دا تاسو گوری دل دا خلق کو سونا ستائنا و پدی کی دا خلق کو سونا و دیسیز باندی اطمینان اظہارو کو چیرا پا اسپتال کی کم ایکٹیویٹیز روان دی وقت کی آغی باندی آغی سونا خوشحال دی سونا تسلی بخش دی دا طول چیزونا متاثر شریک دی مقصد دا پارا چی دلتا کی کم دا ایکٹیویٹی روان دا نو دا سونا پوری عوام دوستا دا ہسپتال مشر سید عدل سے مونگ زن سرا دل تو درولے دے دا آغی مقصد دا دے چی آغا مونگ با دی بیک گراؤنڈ کی تاستو زمان کیمرمین خی لنگر روان دے پا ہسپتالونو کی دا دی سیزونو نہ ضرورت چتا او نہ دا سے چتا مونگ قتلیو خدا سید عدل سے پا ذہن کی دا خبری دا کم زین رازی دا سی کسم آئیڈیاز یا دا سی کسم سوچونا دا دی پا کم ٹیم کی وینی زکر چی اکثر دا شپی کل کل مونگو گورو نوی پا موٹر باندی روانی مو کل دا نمچی دا سیزونو دا سو کوئی پا السلام علیکم وعلیکم السلام یو جہان مننه دا ای وی ٹی خیبر دا ټول ټیم دا ټول همکارو دا ټول منیجمنت دا ټول سٹاف ډیر زیات شکر گزارم چې هغه په داسې سخت موسم کې ګرم موسم کې باران خو روان د خیر د خو باران اساس یو جہان مننه چې تاسو دلته راځي او د خپل بشرانو ته پوښتنه کوي صحیح سے خلق په یو میل مډر زیات تنګي کی کنه چې خدای پاک اوس دل سره تیار کو او تاسو هر ورځ دومره ډیر میلمانه اٹینډ کوي نو دا ډیر زیات ګران کار نه دی دا ایډیا دل چا درکا په هغه بیل به باندې خلک تنګي کی چې هغه وي دا خرم او دا نه خرم دا میلمانه هر څه خوري دا بیل باندې چې دا الله بیل باندې دی پدې کې او شکر وباسي چې دې شکر وباسي الله تعالی ولا ډور زیات اور کوي نو دا هغه بیل باندې چې دا الله بیل باندې او دا الله بیل باندې چرب دا نو چې دا خرم او دا نه خرم بل دا غریبای لید دې کې ولا بوګه لکه چرګارو پولاو دو دا سيزل اور نه کوه ته تکلف نه کو دا دا غر وړای دا تکلفات له پاکر وړای دا لګر دې او الحمدللہ دا چې دې قبل دې موږ شکریا دا کوو بلنه کو چې دمره په روټ تر دې باندې زبګ راشي هسپتال ته ودل تکی دي بل تاسو دا ائیډیا خبر او کړل چې سوچو کې مصطفی سے لو یو طرف ته بیروزګاری ده بل طرف ته بیګای ده بل طرف ته زبګ دا بشران چې تاسو صبر ویری دا خو دې راځي یا زړه نه دي صبر راځي دلته نو دا دا سړي چې بیګار دي په خپل باندې ډړ راغی یا ګورده کې کان راغی ودلته دی رالل دی مختلف ہسپتالوں نے تری دی چاچا بکی آپریشن کڑی دی کو بو اسیر والا دی یارا سولے والا دی دا ٹول آپریشن نو کڑی دی دی ستڑی شی دی دی یو خو بے روزگاری شو اور بے گئی شو اور حیران پدی وچ خلک کی سسر پیدا کی دوایانو لے پیدا کی کرایانو لے پیدا کی دو کور خرچے لے پیدا کی کر روٹے لے پیدا کی سو کی خلک لے سسر لے پیدا کی دی زبگ دا یو ادراغو دی کوشش تے جبن وای زبگ دا طرف چ دا سوره مل بدر ازی
دوی ته موږ د لګر د سہولت د کړي یوازې دار چې صرف د کدل ته د بل مریضان چې کوم ډوډۍ خوري دلته کله کله پلان پوچلو ولا رکشو والا سورلې برادر لیکره ډوډۍ رم تر دی خوري داسې پکې را دي چې پوره پوره رکشي را در دي کې وره دي ډوډۍ خور را دي ورکوي والا دا داسې ده چې دا د الله تر طرفه یو تخپر دی چې میراویږي بس دا زموږ په واسطه والا ورکي او بس دي دا خوري او دې سره ول الله پاک صحت ورکړي زګه چې په دې کې د بری خبر ده زمزم وګو بنګ شامل وو چې پخشي ترکاری کله پخشي لوبیا پای کې موږ د زمزم یو سر یا دو چمچ یا درې چمچ وته هغه ور واچو بیا په دې کې درې مخو بي ده چې په دې کې ولې زما بیبي ولې په خپل باندې په صورت یاسین او په منظر باندې ولې وبوب دمای د دې وجه چې الله پاک دوی له شفا ورکي ځکه دا خلک ستړي شوی دی په ډاکټرانو په هسپتالونو دوی ګرځېدلي دي دوی ستړي شو دوی دور وس دس نه رسي نو دا به وایو چې کېدای شي الله پاک ولر دې په واسطه سره ولې شفا ورکي د دې په واسطه باندې دوی چې کوم دنو ښه شي او الله پاک دار دوی دپاره یو ذریعه وګرځي نو موږ رنګ رنګ کوششونه کوو دغه شان که تاسو کتري په هر درېمه میاشت باندې موږ قرآن شریفونه تقسیمو دا په هسپتالونو نه آوټ خبرې دي لکه دا په هسپتالونو کې خلک په دې باندې پیسې ګټي چې دا دومره خلک ډوډۍ خوري ستاسو خیال چې دا زموږ یو وړوکی غوندې هوټل کړی وی سره یا هغه ټوټل هم کړی وی او دومره خلکو ډوډۍ د ورځې خوړی هلته نو زما دپاره دا کافي نه وه فارمیسۍ نه ښې پیسې وې پکې فارمیسۍ نه پکې ډېرې ښکلې پیسې وې خو نه دا دا خبر وه یو کار به د الله د رضا دپاره کوې دا کار موږ د الله د رضا دپاره کوو او دوی دپاره چې په دې کې به ډېر خلک داسې چې هغه به الله تعالی ته نږدې په دې کې به ډېر خلک ټول خلک به داسې دي چې الله پاک به دوی باندې بیماري راوسي دا به دوی باندې یو ازمیښت دی یو امتحان دی نو به وایو چې دغه امتحان او دغه ازمیښت کې دوی موږ ته دعاګانې وکړي زموږ د هسپتال ته دعاګانې وکړي نو تاسو نه چې کوم رزلټ میلاویږي او دا خلک درته وایي چې الحمدلله الله پاک به سره ښه کړو الله پاک به له شفا راکړه نو دا سره د لګر برکت شو سره زمزم برکت شو سره د صورت یاسین او د منزل د اوبو برکت شو څه چې کوم دوی دعاګانې شوې نو په دې کې زما چې یو بیماري به ډېره په ګرانه بچ پاتې کېږي د دوی نه صحیح ډیر جوړ خبره مو کا قدرمنو کتونکو کو ودیم سوچو کو نو یقینا حقیقت خدمت هم دغه لیولې شي چې کم صحیح سیب شروع کړي دی پډیر محدود وسایلو کې پډیر وړکی اون دي ځکه هغه هغه څوک چې کم حکومتي مشینری او ډیر غټ غټ په جربونو او په کډونو باندې هسپتالونو ادارې جوړ دي هغه هغه سیس اچیو نه پوهه کم دی په دې ځکه چې فو صحیح سیب د جی جی صورت یاسین نہیں کرتو لیکن سب سے سر فائل لڑکتی دا ڈاکٹر ڈبرا دش باغ سے خود فائل تو گورے دے فائل تو گورے دا دبرا کاغذ نہ د ګرځوري دومره به د دیني کتابونه نه ګرځوري لکه څومره چې دوی دا ګرځي د دې عجیب صاحب ډېر ستړی شوی دی ما سره لا ملاقات نه شي لا سره سره مدرې ملاو کړو خو دې فایل د زګور به ډېر ستړی شوی دی د دې دنیا پیسې لګېدلې دي د اوس چې دلته راغلی د کرارو له پیدا کی کده دوارو له پیدا کی کده روټای له پیدا کی کده خپل بال بچ لا غم خاندو له پیدا کی نو زبګ دا یو درغو دی کوشش ته تاسو خپل سوال ما هم دغه خبره چې کوله چې لکه یو افورتس روان دي خود انسان د فیوچر د پاره یو پلین وی چیر ما یو کار روان کو اوس دا کار ستا سو پاتې نه شو دا اوس د عوامو کار شو اوس کدا تاسو لکه یو سړی ویری روزګار شروع کړه بس نه خرصو اوس دا شو د عوامو اوس دا پتا سو د عوامو یو ځمېداري راغی یو حق راغی یا به شروع کولونه اوس چې مشروع کو نو دی لوي دا سی لیول پلانینګ کول ورډی چیر خلک وی چیر و مونږ ورغلی نو دا ډېر وړای دارا و نن دا سټیټ اف دی آرټ یو ادارا دا څنګه تاسو خپل خبرو کې اکثر ذکر کوي چې دا د ایشی یو غټ هسپتالي اې د پاره تاسو هغه سټپس سټی سب پلان مو جوړ کړي دو که سوچ وکړی شي او په روبار زموږ له څوک راغلي او هغه نه درازي نو هغه ته به دا یو انټرنیشنل هسپتال ښکاري په روبار څوک راغلي دي او یو نیم کال پس راځي نو هغه ته به دا یو انټرنیشنل هسپتال ښکاري بیا که تقریبا د نن نه شپږ میاشتې پس بیا راځي لکه دوه کاله پس راځي بیا نو دا به نور هم وده کړي ځکه د دې ادارې نه زما نور کاروبارونه دي هغه زه شیر کول نه غواړم خو د هغې نه زه خپل کور ابدن د کور خرچه غم خادي د هغې نه کوم د دې هسپتال ابدن واپس په دې خلکو باندې لګي لکه بے وسه له قرآن شریفونه راوړل دغه شان پنځه سوه په هره میاشت کې قرآن شریفونه تقسیمول دغه شان دوی لګر ستاسو خبره خلک یو بل بته چې کمدنو سا ډوب ډوب کېږي چېرته دی به اوس کلی ځي او دلته چې کمدنو دا نن کسان کم دي نو د دوی دا ټول رزق ورکول دا الله ورکوي خو د چا په واسطه به ورکوي سب وسیله به ول جوړي نو دا دوی چې کم وړی خوري دغه خوري نو دا که تاسو وګورئ دا یو عالمی بازار مطابق کار بند کو دلتا لدا ٹول چکے دعا کاری تھی جی
دا اسپیتال دا فیوچر پلان سره تاسو وی چې موږ به خپل امارت پر روان یو هغه جوړو اوس خدا چونکه رینټل بلډینګز دي د کې لیمیټیشن زم دي تاسو ډیر لغواړي چې سیوم بګي جوړا کوي خو چونکه پردې بلډینګ دي د خپل بلډینګ سب پلان دی دا غي میپ تیار دی کله پورې پای کار شروع کیږي کله پورې باغی تک خیری سره د خپل ټیم زو دا غي الحمدلله اتو انجینرانو پر نگرانی کې دا غي نقشه تیار شو او هغه موږ وایو چې په هغه لږ محدود ځای کې چې کمزوري ډېر سیزونه ځای کو پای کې د گاډو پارکینګ لپاره بیسمنٹ دی بیا دویم چت کې زموږ اسپتال دی گراؤنڈ فلور باندې په سیکنډ فلور کې چې کمزوري بیا نور ورپسې سسٹم روانو داسې روان یو ورپسې ګورو کوشش کوو او فیوچر دپاره دا دی چې الحمدلله زموږ فیوچر چې کم دی هغه ښکلی روښانه راته ښکاري ځکه چې د دې اسپتال کمې دوایانې موږ ورکوو کم سسټم زموږ روان دی نو دا دعاګانو په حساب سره الحمدلله چې انشاءالله څنګه تاسو وي د ایشیا نو به مخکې ویلو چې دا به د ایشیا د ټولو د لوی اسپتال جوړو نو انشاءالله چې جوړو به کښې د موغټه اراده ده دغه موغټ مقصد دی چې د ایشیا د ټولو د لوی اسپتال د هوموپیتک هم دلته وي هم په دې خاوره وي هم په دې ځای کې چې دا خلک ولا د لرې لرې نه دلته علاج نه راځي ځکه چې زما د خویندې زما د ابې د دوی ډېر زیات وکړېدل دوی د خلکو جیبونه وول دوی د خلکو لاسونه وتروړل دوی ډېر زیات وکړېدل اپریشنونه یې وکړل هر څه وکړل اوس وایي چې د جرمني د فرانس او د پاکستان په اوریجنل دوارو باندې دلته دوی علاج وکړو خطرمن کو تاسو تاسو سید صاحب دا یو خبره وره دا چې را دا به د ایشیا غټ اسپیتال یقینا کله کله سړی داسې دا کوي نو وایي مړه دا داسې خبرې دي خو چونکې د تغبۍ په سر باندې داسې دا چې تغبۍ یو ډېر سویلایزډ خلک دي د دې ځای کې هغه وخت آبادیانې شوې او هغه وخت ټاون پلاننګ شوی چې چا د غارونو نه بهر ژوند نو لیدلی د دې ځای خلک چې کومه دعوه وکړي یقینا تاریخ دا وایي چې هغې کې صداقت موجود وي صحیح صاحب د هسپتال نور برانچونه دی وخت کې هم لګیا دي کار کوي زبو کتونکي چونکې د مختلف علاقو نه دي هغې دا شیډیول غواړي چې ستاسو د باقي څلور یا درې چې کوم دینه علاوه برانچز د هغې اوقات کار څه دی د دې د علاوه چې کوم دی زموږ درې برانچونه دي یو په تیمرګره کې دی سلټر جیل چوک سره خوا کې حاجی آباد شعبه کې دی بل چې کوم دی په بیشام کې دی په بیشام هغه چې کوم دی د بیشام پولیس سټیشن ته مخامخ دی بل چې کوم دی هغه په ټوپای روډ باندې سوابه ټوپای روډ باندې باجا بای پاس ته مخامخ دی د ټولو شیډول دانه چې د تیمرګرې او د سوابې د جبې په ورځ چوټي وي بقایا تخوایا شوه یا بیشام شو دا د هفتې وړ ورځې کوله وي ډاکټران پکې وي زنانه ډاکټران چې کوم دی نو هغه د اتوار په ورځ باندې تیمرګرې ته ځي د پیر منګل چې کوم دی نو هغه بیشام ته ځي د شورو په ورځ باندې دلته وي د بت په ورځ چهارشنبه چې ورته وایي او د زیارت په ورځ دا په سوابې کې بله چې کومه لاهور والا ډاکټر ده لاهورۍ ډاکټر باندې مشهوره ده خلک ورته دلته رجبتنې لاهورۍ ډاکټرې نه ځو نو هغه لاهورۍ ډاکټر چې کوم دی نو الحمدلله د پرون چې کوم دی نه شورو زیارت لکه درې ورځې دلته به موجود وي څلور ورځې به دا لاهور کې او درې ورځې به دا دلته وي بایر راځي او بایر به لیږو دا به سره نیکل کړي دي دغم کړي دي چې تا وخت به نه ضایع کوو چې ستاسو وخت قیمتي دی نو دغه قیمتي وخت نه موږ قیمتي فایده اخیستل غواړو د دا صرف د دې خپلې صوبې دپاره د دې خپل وطن دپاره چې داسې ټیلنټډ خلک شته خو د هغوی هغه ټیلنټ ښکاره کول هغه میدان ته راوړل دغه کسان ډېر کم دي نو وایي چې د دا ټیلنټ خلکو ته ښکاره شي او وګوري چې الحمدلله په هومیوپاتي کې داسې داسې خلک کوم شته چې د بې اولادۍ علاج هم کوي د فالج علاج هم کوي ورسره چې کم دی چا چې د کمو زنانو حمل ځای کېږي هغوی هم کوي او اسې تر اختره پورې زموږ ټیسټونه پرې تر لوی اختره پورې بالکل راتلی شي راځي شي اودي کې او سړی د شلو زرو ټیسټونه وکړي بیا د وایل راشي نو دا خبره به د هغوی بې ځایه چېرې موږ نه په دوایانو کې هم د ټیسټونو پیسې اخلي دغه به غلطه دا وایي ان شاء الله تعالی داسې دي لکه څنګه چې لنګر فری دی ویلې دي چې وایي لنګر دی راځي خوري د دې یوه روپۍ یو سل ورځې ما نه په دوایانو کې کاونټ کړی دی او نه دې الله تعالی دغه وس راکوي د چاره باندې زور خو نه دی چې نه ته وخه به هم به ډوډۍ خوري که نه خورم بیره دی خو سوی نه دی خو چې ته اسپتال کې ډوډۍ نه ده خوړلې خو د خپلې بلې د لاسه پې خورو دوا دپاره پې خورو نو خوري دي د چې په کوم راستي دوا ورو کې پیسې کټ کوم نو خورم یې پولی بیا بدا خبره هم لري خو خو الله تعالی دې تاسو ته استقامت درکې چې دا کار زکه کار شروع کول خو ډیر آسان کار دی چې بس شروع کی خو استقامت باندې تر اخره رسول چې کوم انسان یو پلان نو هغه ډیر ګران کاری الله تعالی دې تاسو ته وس توفیق درکې سم میسج ورکول غواړي سم پزړه وینو زمونږ کتون کې تاسو اوري وې ډېرې خبرې به پزړه وي خو بس هیڅ پدې داسې خبره ده چې پیغام خو ډېر لوی خلک ورکوي زه خو د خپل مشرانو د خپل خویندو د خپل میندو د خپل خاورې مړې یم عاجزانه درخواست دا دی چې کله زموږ هسپتال ته راځئ ورځ مخکې ټیلیفون کوئ چې زموږ اپریټر ده لکه ورځ در کې په اقا ورځ باندې راځئ ځکه چې اسې نه بې ځایه وکړېږي دا اوس لکه ما د لاورۍ ډاکټرې خبره وکړه نو کېدای شي دوی د پیر په ورځ راشي او هغه بیا نه
ټیلیفون مخ کې کوي چې کوم ډاکټر په کوم ورځ باندې موجود دي او په کوم ورځ باندې درشده به زموږ اپریټر سه بیا اسسټنټ چې هغه به ته خپل ورځ ملګری ولاړ دي دا غینه تپوس کو چیرې هغه کوم جین راغلی دي دا غي مسلې سه دي اوسونه پورې هغه مسلې حل شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سدي نو درورا احسان الله جی کوم جین راغلی لن خوړنا امر سي دروډي کنه نه جی دی ټیم د لن خوړ یو قسم د جی امر سره ونخ کا چې دا می د امر سره وړي دا مسله د لسدا یی دا ما شومن نو وستې دا غي دا سر دا بختي سپونی غوندې او پکې ها او بل میں یو میادی ما شومره وستو شکر تر ډیر حد وته سکون ملو شوې دی دل ته مخ راغلی جی دو درې پیر راغلی سلور خد دو درې زل راغلی نو علاج مو څنګه روان دي تاسو مطمئنی مطمئن یو جی بالکل سکون نه ته ملو شوې خو مطمئن نه پي ډاکټر سو وی چې سو زل بتس نور راځي یاره جی دو درې پیر راشه جی ها دوائی پر ٹائم ٹائم خوری بالکل جی آو تا ہسپتال انتظامیہ مو سگیلا سمانا سوین وائی جی اسم پکے نشتا بس خب مطمئن دیاری او سیزو خوشحالی دینا بالکل جی آو 100% 100% جی السلام خوشحال اکا منگم دقا وائیو چتا سو مطمئنی. السلام علیکم. السلام. سم نم دیجی زاید خان کم زیر آگلی کارٹ لنگ نا خاصا و مسئلہ دلا زمون کو کروا تھا مسئلہ وا درک نیرو سردین لگڑے جات گرتی دلیو خدا کے دب کلب ادلتا کلب پڑک نہ شاور پورے لمبا تم بگی تھی وہ سمجھے وہ نکل دام یا پر ریڈیو باندھ دری بند ادری میں آسے پروگرام ہو رہے تو مزہ وہ جب باندھ دے لوں دام دو ہم دل لیں وہ سے ان شاء اللہ سے روپیہ کے سلو رہنے گزارا سے گزارا لگا تھا سو مریض ہوئی چیز کار ٹک روانے دل لیں اس پر جان دل چلا لوں نو ڈاکٹر صاحب ہوئی چیز امپروومنٹ سو پوزیشن دے ڈاکٹر صاحب موس کو ان شاء اللہ کا ٹیگال بولے سے مالی ویسے ان شاء اللہ دینا بہت بتا تو خلاص کیا ہے ذاتی اصل خبر ہے قدروں کو تن کو دائی چھ دا ڈاکٹر دا خبرو کی چہرہ بس دایو دوائی میاش استعمال کی کال استعمال کی خوبیا بھی نہیں استعمال ہوئی کدہ لوئی چھ لکہ بس دا لکہ دا چرسو سگریٹو بس ترک میں جوندے دا باچھ نو دا بے دوائی نہ دا نشہ دا دا ہوئی دا پتہ ہو جوں گلا کاری تو تکلیف ہو جڑا کاری پلک پرا ہم بیا بہ سات پرے وتلا لگاج بکلا گولے ہوا سن جو پنجرا اس منٹ بھائی آرام ہو گیا بھائی ٹھیک ہوا لیکن نشہ ہوا جیسے نشہ بھرا بیا پتہ تکلیف ہو دے سر دونوں سے ڈاکٹر صاحب سے سورا ٹیسٹ میں سموکو آگے ان شاء اللہ سے بلا پیسہ سورا ان شاء اللہ کا خیر انتظامات حوالے سر سوئی اسپتال کی دا لنگر وغیرہ دا ٹول شسون اسپتال نو کینی وی دس کار دے او ہا کار دے ٹول دوا کار دے او دم گم دی وجو لکن نہیں سار سوں گا بھی ہم دل منگنے خلق دیا خبر کولے ہم سر پر ریڈیو باندې کا پاس تیس گو مگی سے زام گوین بخبر مولے اڑی تم مطمئن نہیں مریض راولا ما شوگر دے بلڈ پریشر دے مہدی مسئلہ دا ماشاء اللہ ٹو لکھی شی بھی جی ہاں ڈیر پارک راغلے دے اس پسل ورم زر بولا راجو ہاں ہاں اللہ پاک زمو سوابو کی ڈاکٹر صاحب سوائی چی تر کمی پوری بتا سو لکاب تیر دل مونگ تیجی بیا مرا دے ہمون رات لو ضروری ہوگا نا لاؤ دے چیک اپ لرا لو صرف چیک اپ کو ہاں نو مریض صحیح دے ڈاکٹر صاحب سوئی چی مریض اوکے میرا جی دوائی رہا کہ انشاءاللہ بیا جت نشتا ہاں آو جی آو دا ہسپتال انتظامات بارہ کے سونا مطمئن ہے مطمئن ہم ڈیر مطمئن ہم ڈیر کرتے دل ہم صاحب انگلی دی لاجون ہم ڈیر کڑی دی اس پرک نظر اگلے دل تا کہ خدا پاک شفا کڑے دا ہاں بالکل سو میسج بور کی اخل کو اچ کم خپل وقت خپل پیسہ پنگریزی دوایا نو باندې لگی او اخیره کی دل ترازی دوایا نو باندې خپل وقت نہ خرابی دا سید علاج دے رو دل تک دی راشی اللہ پاک پشی پاور کی وجہ دار کی ڈاکٹروں قابل لے او کاروں دعا دے پ دعا باندې دی شفا اللہ ور کی صحیح ہاں جی السلام علیکم گج سنگھ خیر دے طبیعت بخیر دے خیر دے جی سدی نوم دے محمد زمان زو کم زین راغلی لکھن راغلی ما او یو مخه مې په رات به علاج کړو او علاج خاله اوس بیا راغلی او اوس علاج کوم مسله دل سوا یاره س بیماری او بیماری خوره په خکړې دی دوای نو سره خشوي دا سونه مو د مو علاج کو یاره مخه مې ډیر کړو خو سمزې نه کولا نو د دې زی پته چا درکا د دې زی پته هم پر یډو باندې اورېدل وا ها باغې باندې بیا رالو ډیر خپل علاج زمو غوښو سوزل دل ترغلی یو پر راغلی دا دویم پیره دا نو ڈاکٹر صاحب دل سو ویچرا مرس کی سونا پوری بہتری راغلی ہم تو خود پہ خود بانے پتہ ولا گیا اج من گے دوائی استعمال کر کنا من تو پخ پل بانے پتہ ولا گیا دوائی خول دوائی دا اللہ دے رحم کی چرا شان ٹول خلق کو کاروش یو جہان مننا اللہ تعالی دیتا سخ کی قدر من کو تن کو دغه فیڈ بیک سوچ دا زمونگا مخندارا ولی زمونگا
ټول ستړیوالې ختم کړي چې تاسو ووایي چې رمو خوشحالي وکړو. تاسو وایي چې زموږ ګیلې دي بیا موږ هم ستړي شو، ځکه چې ستاسو ګیلې خو ختمول غواړي په هر طریقه چې ستاسو کوم ځای کې مسله وي، نو دا د خیبر ذمېداري ده چې هغه هغه کسانو له چې کوم د مسلې حل کولی شي هغوی له ستاسو آواز ورسوي. قدرمنو کتونکو، د نن ورځې پروګرام تاسو وکتو، یقینا ډېر سیزونه هغه به کنفیوژنز به یا هغه ډېر سیزونه چې کوم ستاسو په ذهن کې یو شانتي و، پروګرام کتو نه بعد به هغه ډېر کلیئر شوي وي، ډېر سیزونه به تاسو ته آسان شوي وي. د هسپتال باره کې چې څه غلط فهمي یا څه خوش فهمي و، دواړه سیزونه چې کوم هغه به کلیئر شوي. نو یقینا چې دغه زبونګه هڅه او دغه کوشش ته چې کوم حقیقت ته چې تاسو ته خو چې داسې دروغ مروغ درلونو چې ربه داس پتال دیو بس په دې کې شاتو نیرونه را بهږي، داسې نه ده چې کوم دلته حقیقت ته د کیمرې په سترګه باندې غټول چې زونه موږ تاسو ته خو باقي ستاسو کار دی او د ادارې کار دی چې په څه طریقې سره د خدمت دغه جذبه په مخ کې رسي. ما ته او زما پوره ټیم ته اجازه راکړه، ان شاء الله راتلونکي پروګرام کې به په یو نوې انداز سره تاسو ته د روغ صحت دغه لړۍ مخ کې بوزو. تر هغې دمه ما ته اجازه راکړئ. الله پامان.